أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم. څنګه چې په مخکې درس کې تیر شوي وو چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د نجران د عیسایانو یو وفد راغلی و، یوه جرګه راغلې وه، او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره یې ډېرې خبرې اترې وشوې. د حضرت عیسی علیه السلام متعلق بحث شروع و، دی به دا ویل چې عیسی علیه السلام مونږ د الله زوی او همدغرنګې ورسره دا ناپاک په خدایۍ کې شریک جوړو. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د دې د خبرې رد وکړ. بیا دې وویلې بعضې متشابهاتو پسې دې ولګېده چې ولې په قرآن پاک کې الله رب العزت حضرت عیسی علیه السلام ته روح ویلی دی، و کلمته القاها الی مریم و روح منه. دا خود الله پاک روح دی، دا الله د طرفه دی، دا الله کلمه ده. نو دې په دې کې لګیا وو او د دې نه به استدلال کولو ویلې چې دا د الله زوی دی، دا الله نه پیدا شوی دی. د دې په باره کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام سره خبرې شروع کړې. د دې ښکاره معنا او خدا د وکلمته القاها، چې دا کلمه د الله پاک ده، القاها چې د دې القاء کړې ده الی مریم، مریم ته، وروح منه او د حضرت عیسی علیه السلام روح دا د الله د طرفه دی. خو همدغرنګې ورسره ورسره د دې نورې معناګانې هم شته، نو په هغې کې د عیسایان کلک شو، لګیا شو چې ولې په قرآن پاک کې دا قسمه الفاظ راغلي. نو الله رب العزت د دې د خبرې په رد کې دغه آیت مبارک ذکر کوي، فرمایي هو الذي انزل عليك الكتاب، دا الله پاک هغه ذات دی، انزل چې نازل کړی دی عليك پتا باندې پیغمبر الكتاب، کتاب دا ټول قرآن دا اول نه تر اخره پورې دا د الله کتاب دی، الله رب العزت نازل کړی دی تا ته پیغمبر. خو په دغه قرآن پاک کې دوه قسمه آیاتونه دي، آیاتونه پکې دوه قسمه دي.
اللہ فرمائی منہ آیات محکمات بازی د دین آیات سایات دی محکمات چاغ بالکل محکم دی محکم آیات دی واضح المراد بالکل خکار مانے والا داغی صفا ستھرا خکار مانا ہن ام الکتاب نو دغا آیاتو ناچرا کم محکمات دی مانے واضح دو خکار دا ام الکتاب دا اصل دا کتاب دی و اخر متشابہات او سنور آیاتو نا ہمشتا دے دا قرآن پاک متشابہات چاگی تا متشابہات وی متشابہات مانا چداغی مانا واضح نی خکار نی یا دا آیاتونا دا مشتمل وی پا گنو مانا گانو سرا دو قسم آیاتونی دی قرآن پاک یو قسم دا آیاتونی دی چداغی مانا بلکل واضح دا خکار مانا دا لگو قرآن پاک اللہ پاک آیاتون نازل کلی دی واقیم الصلاة و آت الزکاة منز گوئی زکاة ادا گوئی واتم الحج والعمرہ تاسو چې کوم دی حج ادا کی عمرہ ادا کی دا قسم آیاتون نو دا خو بالکل واضح آیاتون دی ښکارا آیاتون دی معنی ښکارا دا داسې دې کې څه اشکال نشته چا چا اللہ پاک دا تو منز کوا زکات ادا کوا روزہ نیسا راتم الصیام روزہ دے خپل دے کم دینو کتب علیکم الصیام روزہ در باندې فرض دا بیا چ روزہ نیسی تفسر پوری رسوا کوستی کی حج در باندې فرض دے دا قسم آیات نو دا دی معنی سے شاید بالکل واضح دا ښکارا دا اور پسې فرمایو ہن ام الکتاب دا اصل دے کتاب دی کار مانے دا دا اللہ امر دے دا اللہ حکم دے نو دا کتاب اصل مقصد عوام دا دے چیزا پا کم مانا بائن تا واضح کوئے گی خب کوئے گی باقی عمل ہو کمس بعمل کے راوال و اخرو متشابہات او بعضی آیاتون پا دی قرآن پاک دا سیدی چاگی تا متشابہات ویلی چی متشابہات مطلب سا چیداغی مانا واضح نی پا مانا سو کارن نه پوهیږي چې دې څه مطلب شو او یا دا چې معنا خو به ته معلومه کې خو د هغې بیا په مقصد نه پوهیږي په کیفیت نه پوهیږي او یا داسې آیاتونه دي چې د هغې معناګانې ګڼې معناګانې دي ډېرې ګڼې معناګانې دي په څو معناګانو باندې مستمل دي او بعضې داسې چې د هغې په معنا باندې هر څوک پوهیږي نه لکه موږ شروع کوله په دې صورت باندې الف لام میم نو دا څه شی دی موږ څه ویل په دې وخت کې معنی تاسو ته بیا معلومه شوه چې څه معنی موقع موږ چې الله ته معنی معلومه ده موږ نه پوهېږو بس څه دی الف لام میم معنی الله ته معلومه ده الله عالم بمراد د دې په معنی الله پوهېږي بس چاته پته لګی نه نو اوس په دې باندې خو بس تا ایمان وي چې دا د قرآن پاک آیت دے دا قرآن پاک الفاظ دی دا قرآن پاک حروف دی منز پہ کوا منز پہ کی او که تلاوت کے نو تا دا پہ اجر و ثواب ملاوی گی یقین بم پہ کے چدا دا اللہ پاک دا طرف چسی دی بالکل حق دی دا دے چی ہر سمانہ بھی ہر سمفہوم بھی ہر سغرض چی دے ہر سمقصد چی دے بالکل حق دی زی مانا پس استر ہو او پا مانا بانی سو پوئی گی نا پا مانے نا پوئی گی چی سمانہ دی نو بدے باندے عمل کول باندے ہم تو مکلف نہیں دا سنا چ خام خواب پدی باندے زان کو یو عمل میں پکے کا سمنا بس زما پہ دمرا عمل لے دمرا پہ ایمان لے جدا دا اللہ دا کلام یو حصہ دا بس زیمن زما پہ ایمان لے نور پہ مانے زپوئے گا نو عمل بدے مطابق سنگا کو نو اصل د کتاب هغه آیاتونه دي چې هغه محکمات دي تا ته په ښکاره امر او حکم شوی د الله د طرف نه دا به منی او حکم به پوره کړي اوس یو حکم باندې ته پوهېږي نه معنی معلومه نه ده نو ته په دې باندې مکلف نه چې خامخا پې ځان پوهېږه او ته به پې عمل کړي نو دې ته ویلی شي متشابهات او یا دا متشابهات دي
لگا گورا قرآن پاک اللہ رب العزت فرمائی استوى على العرش اللہ رب العزت دا عرش دا پاسا ناس لے کرم شا استوى على العرش فدی کی بتی چی کم نینو بیا داخل سجون ہے نا کہ چالا ناس مسنگ ناس لے نعوذ باللہ ٹھیک نا او بیا چی کم نینو دا عرش دا پاسا ناس لے نو کنی دل دا موجود نہیں بیا بس قبل زکی بنی یا چی کم نینو داغے دا پاتا کیفیات بیانے چناس دے نظم پر شان ناس دے نعوذ باللہ یا بپلیو ہیں شان سر ناس دے بس دے کے ببیا گوتے نوے استوا علی العرش پدے بانے زمان ایمان دے چا قرآن ویلی بس اے منم نور کیفیت ما دا معلوم دے کم کیفیت دے دا اللہ پر ذات کے با دا خبر ہم نکے او پدے بانے با تحقیقات ہم نکے او دا سوچو نکم نکے قرآن پاک اللہ رب العزت فرمائی اللہ رب العزت کم دے نو دا دے انسان تا قریب دے نزدے دے سمر نزدے دے من حبل الورید تا دے شاہ دا رگ نمبر تا دے نزدے دے نو کہتے ہوئے چھے دا عرش دا پاس ناس دے نو دا تاثر سنگ موجود دے وہ ہوئے اللہ پاک ہر جے کی حاضر ناظر دے ہر جے کی موجود دے نو استوا علی العرش یا جی کم دینو بقرآن مجید کی دا اللہ رب العزت دا پارا اللہ رب العزت واجب الوجود ذات دے شان او کیفیت چاہتا معلوم نہیں رہے یہ چاہتا معلوم نہیں رہے قرآن پاک دا اللہ رب العزت دا پارا بعض اجزاء ذکر دی سشہ دے لکید بیدک الخیر تصوائی کن بی ادی کل خیر انکا علا کل شین قدیر قرآن پاک ذکر کئی یا اللہ طول خیرون استا پلاس کی دی بی ادی کل خیر طول خیرون استا پلاس کی دی نو دا اللہ پاک دا پار اللہ خوشتے دے خوزر پہ پئی گامنے چیزا سنگ اللہ سے دی قرآن پاک ویری دی چیزا اللہ پاک دا پار اللہ سے دی اور طول خیرون دا اللہ پلاس کی دی خود کیفیت معلوم نہیں چیزا سنگ اللہ سے دی دا شان دا قرآن پاک کی دا اللہ رب العزت دا پارا پڑھنے ذکر دا یوم یکشف عن ساق و یدعون الی السجود دا اللہ رب العزت پڑھنے چکلا خکارشی دا ٹول خلق بچے کم دینو سشے سجدی تا پرو دی او پڑھنے دا اللہ پاک ما دے کیفیت معلوم نہیں چی سنگا دے دا متشابہات دی دا دی تحقیقاتو پس مگر زی دی تو سویر جی متشابہات او کبھدی کہ خام خاتا جور زی د دې ایمان نه بوزي خلاص نشي کنه د دې وجه نه الله پاک فرمایي و اخر متشابهات دغه شان چې کم دی و روح منه دې سایان چې کم ویلي و روح منه دا د الله پاک روح دی دا الله پاک روح دی نو دې به دا معنا کوله چې دا الله روح دی خدا الله نه پیدا شوی دی کنه دې به دا معنا کوله نو یوازې خدا سوال نه چې دا الله روح وي نو دا بجے کم دے نو خواہ مخواہ دا اللہ پاک بچے بھی دا اللہ زوی بین وزو باللہ دا سوالا دا ولی دا زمون ستاسو دا دے ٹولو انسانانو دا ارواح سے کم دی دا کم دا طرف نے دی دا اللہ دا طرف دی گا دا ٹول دا اللہ دا طرف دی دا روح تالا سوک در گیا اللہ در گیا نو اخرو مت شابہات اللہ پاک فرمائی دو قسم آیاتو نے دی یو محکمات دی چی دا اصل دا کتاب دی دا قابل العمل دی پدی باندې عمل بکے او دویم قسم آیاتو ندی متشابہ چې دا په معنا سو پویږي نه یا معنا واضح نه وي یا هغه په مختلف معنا غالو سره راځي دوه درې معنا غالي دي زیات دي نو آیاتو نم د قران پاک دوه قسم دي او بیا د بندگان چې کوم دي کنه د انسانان الله فرمایي دا دوه قسم دي دا خلک هم دوه قسم دي کم دوه قسم نه دي اللہ فرمائی پدے کی یو راسخین فی العلم دی او دویم قسم دے کم دینو حق خلق دی چاگا دکگو زلون والے دی اہل زیق خلق دی پزلکی کوگوالے دی پزلکی سی کوگوالے دی نو فرمائی فا اما اللذین بسرا کسان فی قلوبهم چی پزلون دا دی کہ زیقون کوگوالے دی زلون کاغ دی زلی کوگ دی
فیتبعون ندی اتباع کئی ما تشابه دحس چاغ متشابی دی منه دد قرآن نا دی دا قرآن پاک اغا اصل آیاتونا پزے باندی پریخی دی متشابہاتو پس لگی دلی دی دا کوک زلوالا خلق دا بیمار زلوالا خلق آگے سشے کے علاقے عیسائیانو چھے ویندتا وروحم من نو اللہ پاک فرمائی دا اہل زیغ خلق دا دا کوک زلوالا خلق دی اتباع کئی دا اغا آیاتونا پس لگی دلی وی چاغسی متشابہات وی من ہو دا قرآن ولی دا اصل آیاتون پریخی دے متشابہات و پسر کی دلی ولی دیکھ غرض سرے اللہ فرمائی ابتغاء الفتنتی دا پارا دا لٹول و دا فتنی چپا امت کی فتنہ خورے کی پا امت کی فتنہ خورے کی و ابتغاء تعویلی ہی او دا پارا دا لٹول و دا حاصل و دا تعویلی ہی دا غلط معنی دا دی دخل کو بدل کے شکوک شبہات او غلط تعویلات دے دی دخل کو زنو کیا چی او خلق پہ گمراہ کی بس یو داخل ہے او اللہ فرمائی وما یعلم تعویلہ الا اللہ وما یعلم او نپوئی تعویلہ فاصل ماند دے باندے الا اللہ مگر صرف اللہ صرف اللہ پہ کوئی بل سک پہ نپوئی صرف اللہ پہ کوئی بل سوک پہ نہ پوئی نہ چی ددی علم صرف دا اللہ سر بل سوک پہ پوئی گی نہ تب کی بیا ولے کو دے اللہ پاک فرمائے چی تب پہ پوئی گی نہ زب پہ پوئے گا ما نہ تب یاد دے پسے مدا گا ور راسخون فی العلم او دویم قسم خلق ہا دی چا غرا راسخین فی العلم دی پ علم کی مضبوط پاخ جور علم خاوندان دی نو دام د دې دوه معناګانی ور راسخون فی العلم د دې دوه معناګانی یو معنا خو دا ده په دې باندې ځان پوه کی ور راسخون فی العلم دا د دې سره متعلق دی و ما یعلم تعویله الا الله په دې متشابهات باندې څوک نه پوهیږي صرف الله پہ پوهیږي الله پہ پوهیږي ور راسخون فی العلم او په دې باندې پوهیږي خو هغه خلک پہ پوهیږي چې هغه د پوخ علم خاوندانی عام خلک پہ نه پوهیږي علم کے چکم جوور خلقی آغم بھی پوئی اللہ بھی پوئی او ہاں چپ علم کی یو حد ترسی دلی بھی دا پوخ علم خواندانی نو آغم بھی پوئی گی عام خلق پہ نہ پوئی گی عام ملایانم پہ نہ پوئی گی عوامم پہ نہ پوئی گی او دا پوخ علم خواندان لوی شیوخ آغم بھی پوئی گی علامہ حسین علی رحمہ اللہ دا یو مفسر لوی مفسر دا قرآن پاک کے شوئے دی یو ځل چې چا د دې متشابهات او د دې حروف مقطعات وغیرہ د دې په معنا متعلق د تپوس وکړو حضرت د دې په معنا باندې پوهیږي او دوی هاو څه عجیب انداز یو وي ته به پوهیږي هاو زه به پوهیږم دا ورته حضرت موږ ته وایې کنه دې څه معنا ده موږ به پوهیږو کنه دا ورته نه تاسو به نه سم پوهولې زه به پوهیږم او تاسو نه پوهولی شم نه به تاسو پوهیږئ د دې ورته وایي چې دا خو عجیبه خبره ده چې ته پې پوهیږي او ما به نه شي پوهولی نو بیا په دې پوهه باندې سم ته پې پخپله پوهیږي او بل پې نه شي پوهولی نو بیا څه فایده شوه نو هغه ورته ویلی وایي یو سوال ده نه څه م کومه کنه دا ګوړه چې ده دا ګوړه دا څنګه ده دا خوږه ده که ترخه ده هغه ورته دا خوږه ده د ګوړه کې څه شی دی خوږوالی دی په خط د ګوړه کې خوږوالی ته ما ته لږ بیان وکړه دا څنګه خوږوالی دی او ته یاره عجیبه د دې بیان هو نه کېږي خو په چپله کې واچ نه خو نه په خوږه شي نو دی عمدقه مثال دی چې د دې یو لذت یو خوند هغه ما ته محسوسیږي بس زه پرې پوهیږم وایي د دې یو لذت یو خوند او یو سوچ دی چې هغه ما ته چې کوم دی نو هغه څه شی دی محسوسیږي بس زه پرې مطمئن یم بل څوک یې نه شم پوهولی لکه څنګه چې د ګوړې په خوند باندې په خوږوالي باندې بیان نشو کولی څوک یې پوهولی نه شي خو د ګوړې ذایقه ده ستا په خوله کې ده بس د دې ذایقه زما په خوله کې ده نو ور راسخون فی العلم یو معنی دا ده چې په دې باندې پوهیږي خو هغه خلک پرې پوهیږي چا د پوخ علم خاوندان والذی اللہ پاک ہذا انزل علیک الکتاب چې
نازل کړی دی پتا باندې کتاب منه آیات د دینه بعض آیاتونه دي محکمات چاغ محکمات دي واضح المراد دي ښکاره معنی والا دي هن ام الکتاب چې دا اصل د کتاب دي واخر متشابهات او سنور آیاتونه دي متشابهات چاغ متشابهات دي او ښکاره معنا باندې څوک نه پوهیږي فاما الذین بصرا کسان فی قلوبهم چې په زړونو د دې کې زیغون کوګواله دی فیتبعون نو دی اتباع کوي ما د هغه څه تشابه چا متشابه وي منه د دې نه ابتغاء الفتنه د پاره د لټولو د فتنې وابتغاء تأویلی او د پاره د لټولو د غلط معنی وصلی الله تعالی علی خیر خلقی سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا فترحمنا لنكن من الخاسرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله